ولی باید له مخدره توکو څخه لري ووسو. به خاطر اینکه اخر سلیم در بدن سالم است. چون غیر از ضرر هیچ فایده نداره. چون آخرش تباهیه. به خاطر بسه از ضرر داره. بهترین راه برای مبارزه با مخدرات سپورت است. دغه پانی ته لاړ شئ www.afghanpremierleague.com/track-free او د معلوماتو فورم له ډکولو وروسته خپله ثبت شوې ویډیو په یوټیوب کې پورته کړئ او دغه لینک موږ ته واستوئ. هغه څوک چې تر ټولو ښه ځواب ورکړي کابل ته د سفر کولو شانس او همدارنګه د افغانستان د 2015 کال د غوره لیګ د لوبو د لیدلو شانس به ترلاسه کړي.